Da, e وخت و چې یک دمې کرایې میرا یې سره ګران دي سلیا دا داسې واچې د صدربوش زمانہ و په یو ټیم شي کلندر نه پښتنو کې اډی ترې شي دا کسان دا سادهګان یې چې ته ګیر کله به مدی وزو ماشین به وزو که غرمې وزو کندې طریقه پورې لمر پریوزی چې تیارې جو لا اډی وزو تاسې سمو چې خولې باسو د سوارو جې پیرلې باسو مدا کلندر ورته چې یاره خو چاته چې سم ډک نه یې خلک چنګو پورې چې لک نه یې اله طریقه پورې مالرو راجه مسو چې ټول ټاک نه یې ور درو مخشې نو الته نور ناستی ګلان کوټوال یا ته تور ناستی اوس دا گاډیا گا دا پښتنو کې اوس دلته ایناب ورته چې دا ایناب گاډیا گا سره دی چې راجا گاډا چالیسا سمکو لږ به دیوال د چرملا سمکو چې مدی خان د تیاری جو ترچو دومره بتا ما سودا سمکو ایا ته ګیر غسنه می چکړي په کور غم پر وزو ګونه می چکړي گاډیا گا ورته چې الته بو کوزه په دکان پاتې لتا خوار وخت سامان پاتې الکه چې چرنګ دا تیر شایې داسې موجل نورخان پاتې منډه کا ور سلړ به تیز ورجی سترګې دی پټې دی په میز ورجی دا د هوټل شي کنه میز میز دی ایناب کا تلړ شي سنې منې را وړي ا گاډیا گا ورچ نه راوځي دا ساده ونی ټیپ سړای دی جی سموسو ته چې دا غژورې پکوړې راکا ته ګیر استاد ته بدرې راکا کټای خو پیوای چوا تر خشن دی مثالې راکا که خوان دی راکړه بیا به نورې راکې ته ګیر شل روپو بچورې راکې بس خو دا پکوړې راوخري ان خپل کاتره اور اسی جی سنیا ګونې مندلی د ټیم شه دا کلندر راخ پیو کی چې راجو ته تور ول سوارلې ورخیزو سنبالو خپل کارې ورخیزو یو ګوتی جای په چپشه پرې نه ژوندو چوک په پیدان چوک په باډې ور خیزو دوه کسان مخې ته په سیټ کښینو راجو را کو سوالی ټیټ کښینو اوس په دې چې په یو دین هغه هغه دا ساده غونې د کلم موکره لای ودر ښکارا کو هغه په شناسې سیټ باندې ناستې خدا سي سترګې پټې غونې دا گاډیا ګورتي چې او هو چرګا د خوته ناستې سترګې دې پټې دی ودان ناستې لږ کې در سم سکایا جای را کا ته ته بیا یې چې په خره ناستې مولا د خوار کلر سړای سره چری هر وخت او دو د یزمندای سره چری په یو دین ورته چې ابراهیم یې شډه کشپتی را ده قسم د ټوله میرانه تی را ده یو ورځ خو به شپې سارنه کوم مانا چې داسې می او تا تی را ده کلوګه کور د ډاکو غانو ډاری غټه رما مې د لیوانو ډاری د ټیم شي نیمه ته سر را ورسی جو د کلندر ورته چې ګیر په جبانو لاس و یو ناپا هر سړای شل شل را کوو یې ناپا زر کو واسه داله وره کو لاس لټ کی زر زر کو ژو ینا پا پښتنو کو ډیزل ګران سو ینا ورته چې ولی ډیزل مو کندې ما ګران کړو لې کو یو غواړه چې چا ګران کړو سبا مشری په پینځل سراونو ته چې وصل غواړي خو تا ګران کړو مدې ته دومره بیا کی مکوا کوز مقدل ته به شرمی مکوا مدې ورته یی کلندر یی چې کوزی جو کوز سبیا بد ویرا کای د غجی خو به پیسې را کای صبر کوا دومره بنو کو زیږی دا چکه چ گسیرا کای قسم د اوسه دل تډر باس ول تا د وسر وازر باس انا ورته چې قسم په خدای د چې وادر کو دوی خو ته پریر د چې انا در کو لوټ مشوري د ول خیر خدا زړه خو میای چې گسا در کو تر دا ډاټسن د غرزار ک دلتا اوس د په درګه شمر داړ ک دلتا گاډه گا دلتا ځا پیو کی چې انا پا انا په زد بکایا ور کو پینځل استا پینځه زور کو پیا ویتاج خو به کم نه دی دا په یو دین ته ای پیا ویتاج خو کم نه ای منه یتا ول ل زړه ور کوم ا چب کو پش راغلی و مدی د مو ضرورت مندلی و امید اخیری اغه دا چې مدی ورته چاو دا خو به تاسو ته لګیا یو موجا تاسو به وډو ک په زړه یو موجا خبره تیول کم جه تور سه دو منګای ل لاس تبا یو موجا چې کو کور شه درولای نسو ډاټسن ل جان و ساډولای نسو